اردو لرنو لسبق نمبر دا گیارہ نن بمجھ شخایو کانے پکانے کا سامان کانے پکانے کا سامان خوڑلی پخولی ولا سامون کانے پکانے کا سامان دی سامان دا دی کم خوڑلی ولا شون دی اغول کم سامانون دی چکی مچکی کانا اس مغا مخایو لوخو مخو ولا نامی خایو لوخی تا سیل شی آم لوخی تا برتن برتن پوٹ لوخی تیل شی زروپ حالاتو تایل شی خودی زی که نمرو چه دی لوخی زروپ هم استعمالالی شی لوخی زرب لوخی تیل شی زرب لوخا چی شی لوخا همی زرب نتاو تیل شی موسرا پا لوخو کی دا مثال لکا هاندی هاندی چیش تیل شی کٹاوا کٹاوا کٹوائی کٹوائی یا کٹاوا دکچی تا دچکای موتی دکچی اندر تاکا دا اردو تی وڑا دیگ چی دیگ پا دیگ تیل شی کنا دکچی وړو کې کبه غړ دیږي به وته دیږي لښ دیګ نه پړېږي دیګ صحیح ده دیګ وته لښ بل موسر اکثر د کوم د چکی دی کنه د چکی دي ته کیتلی نه لښ یا سون ټګه کیتلی بیا سره مخ ته ملوا کنه کافی کی کیتلی شنو چای ولسی دا سره جوړه کا چای کی کیتلی سالن کی کیتلی پلن کی چیز کی کیتلی بس سر استعمالاوا طول سر ایل شی آمده شی تا دیچکی دا پارا دیگی دا دیگی دیگ سی آغا دا پارا تا دا تکا استعمالاوالی شی پتیلا پتیلی نا خالی بلی لام علی پلاس ریا لیکل شی سی دا شی تا پتیلا پتیلا و تیل شی پتیلیا و تیل شی سی دا دو دیچکی تیل شی سی دا غار دیچکای تا یل شی پانی گرم کرنی کی کیتلی دا سی بیا سی دا خواده کم دیچکی بنی سار کی دول شی دیچکی سار دی هر چیشی سار دی هر چیز سار سی دا دی هر شی سار سی اغت تیل شی ڈکنا ڈکنا دسی بتنے دچکی کا سر دو دچکی سار رو گا دسی تنے شیر اردو کی دچکی کا ڈکنا دو ڈکنا رکھ دو دچکی پہ ڈکنا رکھ دو دچکی بنے سار کی دا دسی بتے کا نا دسی تنے شیر دچکی پر سر رکھو دسی بتنے صحیح دا ہاں مصر چولا دا چولی سرخ سمون ممن پخی گی کا نا اردو کیا ہوتا چولے الشی پختو کی متسادہ جبی کے چولا چولا نغری تیل شی نغرائی نغری تغاری نغری تی تغاری تیل شی چولا صحیح شوا خود سکم اردو کی آم تا کدا بی بدال بی خوادی نکن آغا تغارائی بی بل چش تیل شی تغاری صحیح دکن تغاری بی لگن تیل شی لگن آغاٹ سی تول لگن تیل شی صحیح دا تغاری لگن لگن کے ساتھ کام کرو محنت کے ساتھ کام کرو لگن محنت تیل شی دیزی کے لگن چش تیل شی لگن اگر تول سی ہوئی کی بوس خال شی وغیرہ دوڑے لندے ما تا لگن یل شی یو ابل لگن زون تا ٹکا دا تیغ نمو دیر استیمولو کرونو کیارا وریزی نغن پخی گی تیغ نی تیل شی تاوا تاوا صحیح دا کورچو خال ډیر ښه پیژندي کورچو کورچا کورچی ته وته یل شي دواړه صحیح ده کورچا وته یل شي کورچیا وته یل شي کورچو صحیح ده کڑاهی کڑایی ته مو کڑایی نه یې که نه کڑایی غواړي کڑاهی کڑاهی مانه کوم شي کې څه ورته یې پخی ما ته یل شي کڑایی د مو پختو ولا کڑایی ده سیوا کڑائی جوڑا کان دیتا ہے لشت پر وہ نہ کئی چائنک تا کانا چائنک
چاینک ډایرک د سلیکل شي چاینک دی تل شي چای دان یا چای دانی دوړه سید دوړه تو تل شي سید شکر ادا کنه شکر دانی وته ټولو کې اندر ټک استعمال شکر دانی قلم دانی کوم کې تکلمونه کې غا دی سید د دان دانی ټک د شون د پر استعمال کوم شر کې سکی غا دی ګل دان ګلون ورکی کې دل شي ګل دانی صحیح ده پیاله د دې کې مو چای څښو کنه پیالې ته په اردو کې پیاله یل شي پیاله پیالی پیالیا وته یل شي دوړه صحیح دي کوم رقم ته استعمالای صحیح ده چوټي پیالی بڑی پیالی و سره خپره جوړوا کله څه کله ته ور ته یا سکوراډو ته ور ورکول غوړې پوک وله شاید ته د پام غونې پوکۍ وته یل شي کنه پوک ورکې وای اته پوکنی یل شي پوکنی پونکنی یا پوکنی صحیح ده پوکر کې ویل شي سکاره سره بلای وغیره پریچ خو پیژندې پریچ که نه چای ورکې وړی بیا توته زر سړېږي داسې وړګونې پالیټي پیالې لاندې کېدول شي واټالو کې پریچ اته پریچ نه یل شي مونږ د پښتو کې خلک ورته چای سړولی پلیټ صحیح ده ښه بل مسرت شه ده مول ګیلو ښیي که نه مال گلوخه مال گلو خیال شالب سره لیکی دی تل شی نمک دان نمک دانی پس تیر شو طریقہ کنه نمک مول کی تیر شی بس ٹچ کا سر نمک دانی مسالہ دان مسالہ ور کی چول شی مسالہ دانی مسالے ٹکا د سین سرا لیکل شی دبل مسوالہ حدا کبه ته د سی کی لیکی بیا سید مسالہ دانی صحیح ده دشه ته هم کول شي چونی کله توري چای ته پخېږي کله کله دي کې توري چای ډېرې بیا خو پیالې کې غورځي که نه خالص د پیاله ماشي ډاکه بیا ورته داسې یو جول غونې شای نیول شي لوس کې زده دي ا توري چای ما کې وچه یا توري چای خاخې شي ورکې ا چای لوندې لوړې شي پیاله ډېره نه ډکېږي چونی و تیل شي صحیح ده چایو جال صحیح ده یا بل شس پکایو سره چونی و تیل شي چڼا کوي صحیح ده که نه